یاسین بھائی دا کوم ځای کې ولاړې د خیره سره دا مونږ بادشاهي مسجد بادشاهي دی کنه چې غلط نه جوړ دا څه دی تاریخ څه دی دا چا جوړ دا لګبګ 400 سال زما په معلومات مطابق مخکې جوړ شوی دی او دا مغل دور کې جوړ شوی دی مغولو بادشاهانو جوړ او هغوی جوړ کړی دی او د دې کنسټرکشن مثال نن سبا دور کې نه ملاویږي بالکل د دې چې کوم آبادي ده ډېره زبردست او دا دنیا خلک راغلي دا حصہ هم په دې ته منټو پارک ویل کېدلو د مینار پاکستان کې اوس هغه مینار پاکستان شو د بادشاهي مسجد شو حالانکه دا منټو پارک حصہ ده ټوټل شو دا برګه جنډه هم پکې دلته تاویږي دا خو د جمعیت جنډه ده او نن موږ د قائد جمعیت جناب مولانا عبدالرحمن صاحب اعلان باندې راغلی یو د ختم نبوت یوم الفتح گولڈن جوبلی جو 50 سال بعد ہے وہ منا رہے ہیں زبردست وقت صحیح شو نو بہرحال دا نن مونږ یوم الفتح مناو مینار پاکستان کے زه دا ویم کہ اوسم قرب و جوار کے لوگ ہیں وہ آ سکتے ہیں تو آ جائیں ابھی بھی وقت ہے گھنٹہ ڈیڑھ ہے ابھی تک جلسہ جاری ہے کیونکہ پتہ نہیں ہم کمنگ 50 ایئرز میں ہم زندہ ہوں گے یا نہیں اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے جو غلامان ہیں ان کے ادنا سے ادنا جو غلام ہوتا ہے ان کے آخری سے آخری صف میں اپنا نام لکھوا دے بس یہ بھی بہت بڑی بات ہے زبردست ډېره زیاته مننه قدرمن